دې کې سویچنګ کېږي. اوس د دې یو طرف ټیک دی، اوس د سویچ دا بل سایډ. دا اوس د موږ سره نوی کپلر دی خو خراب دی نه. دا که موږ ولګو نو زموږ سوچه تاوان. په نوو کپلرو کې دا شی نن سبا کې را روان دي چې ډېرې زیاتې خرابې خېږي. وګورئ دا چې ټچ شي ما بټنه کار نه کوي دې باندې. دا چې ټچ شي ګورئ سویچنګ چالو شو. دا کپلر اوس د موږ سره برابر دی. دا نه دی برابر که دا موږ